नेक्स्ट क्लास زموږ په ګالجي اپریټس باندې ده. یو خو په دې کې ډېر زیات خلک کنفیوز کیږي چې ګالجي باډي ته مونږ دا نومونه په کوم بیس اخلو. نو وای ناټ به دا کیسه نن درته ختمه کړم. ګالجي باډي ورته ته ویلی شي دا سټرکچر ګالجي باډي، ګالجي کمپلیکس هم ورته ویلی شي، ګالجي اپریټس هم ورته ویلی شي. خو زه په همدې تلو کې یو MCQ کوم که تا ته ووایي چې د دوی ټولو نومونو دننه ښه نوم کوم دی، یور انسر از ګالجي اپریټس. دا د ټولو نه بیسټ نوم دی چې د ده دپاره استعمال شوی. دې ته ډالټن کمپلیکس هم وایي. ډالټن یو ساینټسټ هغه سټډي کړی. دې ته بیکرز کمپلیکس هم وایي، بیکرز باډي یا بیکرز کمپلیکس هم ورته وایي. دې ته ګالجیوسوم هم وایي، ګالجیوسوم. دې ته ګالجي ممبرین هم وایي، ګالجي ممبرین. دې ته ګالجي مټیریل هم وایي. دې ته لایپوکنډریا هم وایي. دا تمام چې څومره نومونه ما ولیکل دا تمام د نومونه دي، خو د ټولو نه بیسټ نوم دی ګالجي اپریټس. دا خو شو د دې نومونه په انیمل کې چې کوم هایر انیمل دي، هایر انیمل دي په دې کې ورته موږ دا نومونه مختلف ساینټسټ اخیستي دي. خو که چېرې موږ راشو پلانټس ته او انورټیبریټس ته چې کوم لوور انیمل دي، کمزوري انیمل دي، نو په دې کې دا ګالجي باډي هایلی ډیولپ نه دی، نو هلته ورته نوم اخیستی کېږي ډیکټایسوم. ډیکټایسوم ورته وایي یا ډیکټیوسوم ورته وایي. نو دا ورته په لوور انیمل کې وایي. نو فرسټ MCQ ته ځم. که تاسو وګورئ اګین په دې طرف باندې ویزیکلز جوړ شو. دا ویزیکلز جوړ شو د سموث انډوپلازمیک ریټیکولم. ما مخکې کلاس تاسو بیا وګورئ. دا رف انډوپلازمیک ریټیکولم دی، دا سموث انډوپلازمیک ریټیکولم دی. رف انډوپلازمیک ریټیکولم په سیسټرنا مشتمل دی، سموث انډوپلازمیک ریټیکولم په ټوبیول او ویزیکلز باندې مشتمل دی. دا ویزیکلز چې کله دې سایډ ته روان شي نو دا په خپلو کې فیوژن سټارټ کړي. چې فیوژن سټارټ کړي نو د دوی نه واپس پیکټ جوړ شي. نو دا اګین سیسټرنا شو، دا شو سیسټرنا. د سیسټرنا په اند باندې دا اګین سمال سفیریکل باډي جوړ شي. د انسر از ویزیکل. په دې اند باندې اګین ټوبیول جوړ شي، ټوبیولز، او ورسره لږ لارج باډي جوړ شي. چې کله سفیریکل باډي لارج شي دې ته ویکیول لفظ اخیستی شي. نو وای ناټ موږ ډایرکټ دلته په دې تلو کې MCQ په د ډیفینیشن چې ګالجي باډي څه دی. نو دلته ما ورډ استعمال کړو. که تاسو زما پریویس کلاس وګورئ، انډوپلازمیک ریټیکولم نیټورک دی. دا په نیټورک فارم کې، دا نیټورک نه دی، دا په سټیک فارم کې دی. سټیک وایي لکه څنګه تاسو د یو بل د پاسه سیزونه انبار کې جوړ شي یا ډېر سیزونه لکه کتابونه د یو بل د پاسه پراته وي. نو دې ته ورډ استعمال شوی دی سټیک. نو دا د سټیک اف سیسټرنا تاسو کتلی شئ. سټیک اف سیسټرنا دی، د یو بل د پاسه پراته دي. ویزیکلز دي تاسو کتلی شئ. ویکیولز دي تاسو کتلی شئ. دا and tubules. نو ډېر غټ فرق دا راغو. انډوپلازمیک ریټیکولم په نیټورک باندې کې، دا په سټیک باندې کې. هغه جوړ د سیسټرنا ټوبیول ویزیکل نه، دا جوړ د سیسټرنا ویزیکل ویکیولنت ټوبیولز نه. هغه تھرو آوټ د سایټوپلازم دی، د سایټوپلازم په خاص حصہ کې. خو که تاسو د ډایګرام ته وګورئ نو زه ته MCQ دا لیکلی شم چې دا ګالجي باډي د چا نه راغلی. نو زه لیکم ګالجي باډي originate from endoplasmic reticulum. هو که ډېر فوکس کې خلک تاسو دا ورته ورډ استعمالولی شي. مینلی د دې میجر پورشن د SER نه راځي، نو ته دا ویلی شي چې ګالجي باډي originate from smooth endoplasmic reticulum. دا خو یو MCQ شو. دویم MCQ د ارینجمنټ څه دی؟ دا سټیک ارینجمنټ، نیټورک نه دی. او دریم دا په فور سیزونو مشتمل دی، سیسټرنا ویزیکل ویکیول ټوبیول. دا ټوبیول شي، دا سیسټرنا شي، دا ویزیکل شو، دا چې کوم لارج باډي ما جوړ کړي دا ویکیول شو. دا ډیفینیشن شو. نیمز د دوی وشو. اوس به راشو څه داسې کنفیوژن خبرو ته چې په بعض بکس کې یا د بعض ټیچرز نه به تاسو اورئ
لکه دوی زه خو وایم چې دا ټول سیم یو نوم دی، بس ټول یو سیستم نومونه، زه خو پکې فرق نه کوم. ها صرف په ډیکټایسوم کې درته اوس فرق کوم چې په دې باقي انیمل کې ورته دا نومونه اخیستي، دلته یې دا ډیکټایسوم ولې دی، د دې وجه شته. خو چې کوم ستاسو په لیول باندې انسرز خلک درکړي، ګالجي باډي وی بیل سیز دی، ګالجي کمپلیکس بیل دی او ګالجي اپریټس بیل. څنګه بیل دی؟ چې دا کومه سنگل سیسټر نه ده، تاسو پکې شي دا یوه دا لکشان غور وکړئ چې په دې په چې دا کومه سنگل یو سیسټر نه وي، دې ته ګالجي باډي وي. ټیک شو؟ خو زه ګوره وایم چې دا بالکل داسې نه ده، پته نه لګي چې دا د کوم ځای نه دوی لیکلي دي، خو ډېر خلک دا وایي چې ګالجي باډي د یو سیسټر نه پیدا شي. ټیک شو؟ چې کله ډېرې سیسټر نه په خپلو کې کنیکټډ شي، لکه ګورئ دا سیسټر نه مک کنیکټ کړه دې سره، دا دوه کنیکټډ شو، دا سیسټر نه مک کنیکټ کړه دې سره. اوس که تاسو وګورئ درې سیسټر نه په خپلو کې رايوځي شي، او چې دا درې واړه سیسټر نه په خپلو کې رايوځي شي، نو دې ته وایي ګالجي apparatus, which is totally wrong. او concept خلک ورکي او چې کله ور سره ټول سیسټر نه پلس ویزیکلز دا ور سره شي، ویزیکل او دا ډېر سیسټر نه رايوځي شي، نو بیا دې ته مونږ ګالجي کمپلیکس کوي. زه وایم چې کایندلی دا تاسو صرف پوه مې پکې ځکه چې بیا به تاسو اکثر کامنټس کې مختلف میسیجز راځي، خو چې بیا تاسو منټلی ورته تېز در سره ویلې دی دا ټیک نه دی. اصل کې د ټول سټرکچر ته موږ دا نمونه اخیستی شو، دا ټول د دې نمونه د په مختلف ټایمز کې ساینټیسټ دا اخیستي، خو نوم ګالجي اپریټس دی. ستاسو په کتاب کې دی یونټ آف ګالجي باډي په دې پوهو is called a dictysome یا ډیکټیوسوم. دا تاسو کنفیوز شئ چې ګالجي باډي خو خپل یو یونټ دی، نو د دې نه ده. او بیا دلته ما نورم تاسو کنفیوز کړئ چې په پلانټ او په انورټیبریټس کې موږ پورا ګالجي باډي ته ډیکټیوسوم. اصل کې ډیکټایسوم موږ په پلانټ کې ځکه ورته وایو د پلانټ سیل ته زموږ نه لږ شان بدل دی. زه رف ډایګرام ځکه جوړوم چې ما پراپر ډایګرامونه په سلوار کې جوړ کړي، تاسو بیا کته شي نن زموږ سره چې کانسپټ کلیئر شي. په موږ کې او په پلانټ کې غټ غم دا دی، په پلانټ کې صرف او صرف انټر کنیکټډ سیسټر نه دا چې رايوځي شي، نو دا د ګالجي باډي هغه جسم جوړي. تاسو له وګورئ نو ما دلته درې سیسټر نه په خپلو کې رايوځي کړی، یا دې سایډ ته وګورئ دا یو سیسټر نه شو، دا بل سیسټر نه شو او دا بل سیسټر نه. نو کایندلی تاسو د پلانټ والا کا پراپر سټڈی کو ګالجي باډي، نو هغه صرف انټر کنیکټډ سیسټر نه باندې مشتمل چې کوم ویزیکلز ته جوړیږي، نو هغه ته ریموو کیږي یا سیکریشن کې رول پلی کوي، او یا راشي دلته هغه فریګموپلاست جوړ کی. په مخکې کلاس کې ما وویلو چې د دې نه کوم ویزیکل جدا شي هغه سنټر ته راشي، فریګموپلاست جوړ کی او فریګموپلاست د سیل په دوه کې ډیوایډ کی. نو ځکه ما ام سی کیو کو چې ګالجي باډي از انوالوډ ان سیل ډیویژن په پلانټ کې. نو په پلانټ کې زموږ په شان ګالجي باډي نه دی، بلکې دلته صرف او صرف په ملټیپل ځایونو کې د پلانټ سیل کې خدمت وځای شو، په ډیرو ځایونو کې انټر کنیکټډ سیسټر نه پرتی. نو کچره تاسو کوی چې دا ډیکټایسوم څه دی، نو زه ورته لیکم انټر کنیکټډ سیسټر نه. چې کله ډیر انټر کنیکټډ سیسټر نه راشي اټ از کالډ ډیکټایسوم. نو په لوور انیمل کې او په پلانټ کې دا ګالجي باډي صرف په انټر کنیکټډ سیسټر نه مشتمل وي، and these multiple interconnected system na is called a ډیکټایسوم. نو د دې وجه نه ستاسو په کتاب کې ورډ استعمال شوی د یونټ اف ګالجي باډي از ډیکټایسوم. نو زه په دې سنس کې ورته ټیک ځکه وایم که تاسو وګورئ ملټیپل سیسټم نشته کنه، نو دا ملټیپل سیسټم نه ته موږ ډیکټایسوم وایو. نو زه وایم چې زموږ ګالجي باډي خو ډېر غټ دی، خو دا پکې یو بهترین وړوکی شان یونټ جوړ شوی چې درې سیسټم نه رايوځي شوي دي، او دې ته معمول درې سیسټم نه یا څلور یا ملټیپل سیسټم نه چې رايوځي شي. This interconnected body is a
ډیکټایسوم. نو زموږ په دې ګالجي باډي کې په ډیرو ځایونو کې ملټیپل سیسټم نه کنیکټډ شوي وي. دا ملټیپل سیسټم نه چې کنیکټډ شي نو دې ته ډیکټایسوم یو ډیر ډیکټایسوم چې رايوځي شي دا په دې پوره باډي فارمیشن کې رول پلی کوي. نو ځکه ستاسو کتاب لیکلي چې د یونټ اف ګالجي باډي از ا ډیکټایسوم. نور باقي ډیکټایسوم سپیسیفیکلی انټر کنیکټډ سیسټم نه دي او تاسو زموږ په ګالجي باډي کې هم کتلی شي چې انټر کنیکټډ سیسټم نشته دی نو دې ته موږ ډیکټایسوم وایو. دا زما کانسپټ دی چې د مکمل سټرکچر ته دا ټول نومونه اخیستی شي خو ښه نوم نه دا دی. په پلان کې ورته دا موږ ځکه وایو چې په پلان کې دغه شان پراپر نه جوړېږي بلکې په پلان کې په ملټیپل ایریاز کې صرف انټر کنیکټډ سیسټم نه باندې مشتمل او د انټر کنیکټډ سیسټم نه ته موږ وایو ډیکټایسوم. خو همدغه انټر کنیکټډ سیسټم نه به زموږ په ګالجي باډي کې هم وي یا په ګالجي کمپلیکس کې. نو د دې وجه نه زموږ په سین کې ورته وایي د یونټ اف ګالجي باډي از ډیکټایسوم. نو په دې ام سی کیوز باندې هم تاسو پوه شوي. اوس ورسره یو ام سی کیو دا دی چې کله دا ویکیول جوړیږي لارج باډي کچره په دې ویکیول کې هایدرولیز انزایم ځکه چې پروتینز دي هایدرولیز انزایمز پروتین دو دا دغه طرف نه را روان دي نو کچره هایدرولیز انزایم پکې نو بیا دې ویکیول ته ویل شي لایسوسوم. دا یو ام سی کیو شو زه هیډینګ ورکوم. نو ام سی کیو آلسو ځلیکم چې د دې ځنه ام سی کیو جوړېدلی شي لایسوسوم آلسو اوریجنیټ فرام ګالجي باډي. ام سی کیو نمبر 2 کچره په دې کې اوکسیډیز انزایم نو بیا به د سیل ارګانیل وي پروکسیسوم. دا دویم ام سی کیو شو. نو زه دا ویلی شم چې پروکسیسوم د چا نه اوریجنیټ کیږي یور انسر از ګالجي باډي. او که نه په دې ویکیول کې دننه ګلایکولیک acid oxidizes glycolic acid oxidizes no then the cell organelle is a glyoxysome no the dream MCQ da velisham چې glyoxysome هم د ګالجي apparatus نه راوځي. که اگین لږ ورته وګورو نو MCQ نور موږ جوړول شي. دې طرف ته ویلی شي convex face د ګالجي باډي او دې طرف ته چې دا کم طرف موږ جوړ کړی دې ته وایي کانکیو فیس. نو د ګالجي باډي کې ام سی کیو راوړو فیسز څومره دي دوه کانویکس او کانکیو. په دې طرف باندې که تاسو وګورئ ویزیکل ایډ کیږي نو مطلب چې په دې طرف باندې ګالجي باډي جوړیږي او په دې طرف باندې میچور شوی دی. نو د دې وجه نه کانویکس فیس ته یو بل نوم اخلي فارمینګ فیس. فارمینګ فیس ځکه ورته وایي چې ګالجي باډي پې جوړېږي یعنې وګوره ویزیکل ایډ کیږي او په دې بل طرف باندې میچور فارم کې پروډکټ پې روان دی نو ځکه دې ته موږ وایو میچورینګ فیس. یو بل نوم ستاسو کتاب استعمال کړی دې ته پروکسیمل فیس هم وایي. پروکسیمل مینز نږدې. نو چاته نږدې دی چې د چا نه جوړېږي نیوکلیس او انډوپلازمیک ریټیکولم ته دا سایډ نږدې دی نو ځکه ورته پروکسیمل فیس خو دا بل خوا ته لرې دی نو د دې وجې نه دې ته ډسټل فیس هم وایي. ستاسو کتاب بل نوم لیکلی دې ته سیز فیس وایي. سیز وایي سامنے چاته سامنے دوی ته او دا د دوی اپوزیټ ته نو دې ته ستاسو کتاب لیکلی ټرانس فیس هم ورته وایي. نو د ګالجي باډي چې کوم ام سی کیو موږ وکړلو چې دا تمام ام سی کیو تاسو ته یاد وي بلکې دا چې کوم کنفیوژن وایس خبره دا چې درته یاد وي د ګالجي باډي رولز څه دي رولز اف ګالجي باډي. نو فرست رول دی دا سایټوکاینیسس کې ما ام سی کیو مخکې کړی دی سایټوپلازم یا سیل ډیویژن ان پلانټس په پلانټس کې سیل ډیویژن کې. دویم دا په سیکریشن کې رول پلی کوي د سیل نه چې څومره انزایم سیکریټ کیږي هارمون سیکریټ کیږي دا تمام سیکریشن دا ګالجي باډي دی. دا دویم پوینټ. دریم پوینټ دا موږ سره سیلوال سنتھسس کې په بوټي کې دا مې راته په مخ کې سیلوال ټاپک کې چې دا سیلوال سنتھسس کوي. نیکسٹ دا په سټوریج کې رول پلی کوي. لیپډ پکې سٹور کیږي کاربوهایډریټ پکې سٹور کیږي پروټین پکې سٹور کیږي. دا په پروسیسینګ کې هیلپ کوي. پروسیسینګ مینس کتا سو غوړي د هغه طرف نه ورته لیپډ او پروټین را روان دي دی لیپډ او پروټین په خپل کې رايوځي کی
او چې په خپلو کې رایوځي کې د دې نه یو نوی مالیکول جوړ کړي لایپوپروټین دې ته پروسیسنګ وایي یا دې ته موږ موډیفیکیشن هم وایو پروسیسنګ یا موډیفیکیشن نو سټور کول پروسس کول او ورسره ترانسپورټ کول دا لیږل دا تمام کارونه د چا شو د ګالجي باډي شو سیزونه سټور کی ځان سره بیا پروسس کې دغه شان نوي کمپاونډز ته جوړ کی کنجوګیټډ کمپاونډز ورته وایي او بیا به هر ترانسپورټ کې یعنې د سیل مختلف ځایونو ته ولېږي او که ام سی کیو راغلو هغه کم سیل ارګنل چې موږ ورته د سیل ټریفک پولیس وایو نو یاد ساتئ ګالجي باډي از کالډ ټریفک پولیس دا ټریفک پولیس ته بل ام سی کیو دې ته مو د سیل ګوډاون نو وایي ګودام چې ورته وایي په ګودام کې سیزونه سټور کېږي نو دې ته ګوډاون اف د سیل هم وایي امید لرم چې د دې ټولو ام سی کیوزو به تاسو ته اندازه لګېدلې امپورټنټ دي انشاءالله نور کلاسز به هم په دې باندې اخلو خو د اپکمنګ ټیسټ لپاره به ستاسو دا ډېر ستاسو لپاره کافي مور دین انف به ما په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ او भरपूर मेहनत وکړئ د ټیسټ د الله